یاره مو ته خپل غار وکړه دوه ماره تو تړلې وه ګیته ګې پښه مو ته خپل غار وکړه ته پوهېږې که نه پوهېږې تا والله غوا څه کومې مال شنو پټیو کې سره وه که نه ما جواري خوړلې زه نه جوړ کوم یاره هغه ګونګ مال دی غه څه پوهېږي په دې چې دا پردی پټی خپل پټی دی ما ته خپله غوا راکړه پښې نور په اوتو بوتو زه نه پوهېږم یاره غوا زه نه جوړ کوم ته څه کوې شیبه کا څرنګ یې نه رکېمخپلهغوایرهسهشورمشورسهنسانبلکلمغاغزه داسې کار دی که نه چې بر دلته کښې ناست وم حقیقت لاندې ستا غوا دې پټي ته راغله که نه نو دې ظالم پرې راباندې یاره ما ته خپله غار وکړه پښې دویمه ورځ دی نوره تاره دی پښې نیڅه څښلي دي نیڅه خوړلې یاره ته انسان یې که څه شی یار یاره تا والله غوا څه کومې که نه ماله شنو پټیو کښې سره ماله جواري خراب کړې زه غوا نه جوړ کوم یاره هغه خو ګونګ مال دی هغه په دې څه پوهېږي چې دا خپل پټی که پردی پټی مړه ما ته خپله غار وکړه یاره تا ته زه غوا نه جوړ کوم ته څه کوې شي وکړه دی شاله ته ما ته خپله غار وکړه نه جوړ کوم یاره ته ومېلو دا څه شور شروع کړی دی یاره بای جان دې ما غا بند کړی دویمه ورځ دی نوره تاره یار ورته سوال وکړه ماله غا راکړي یاره دې والله غا څه کومه دی که نه دا یوه دوې ورځې به نه شي څویمه ورځ د پټي ته راځي ماله ټول جواري خراب کړ دا یې غم نه کوي ګوره وروره ستا غوا دې پټي ته راځي دې غریب په دې پټي محنت کړی دی سر اوبه ورکړی دي په دې غرمه کې که دا ستا پټی وې نو بیا ګونګ مال دی په دې نه پوهېږي مونږ ته په کار دي چې مونږ خپلو څارو غوانو چې لو په خپله ان شاء الله بای جان دینه پاس د خپل غواګانو خیال ساتم ګوره وروره دې ځل به زه تا له غوا درکړم خو بیا بل ځل یې لږ خیال ساتم يا ساك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يا ساك الفضاء الرحيم الفسيح